سلامونه او نیک هیلې ګران دوستانو څنګه چې مواده سره کړې وه نن به موږ د زمان ساده کې په حال زمانې کې ساده حال زمانې کې زده کړو چې څه رقم موږ کولی شو چې مثبت جملې جوړ کړو. مخکې په تېره ویډیو کې تاسو وګورئ هلته ما پر بعضې فایلو باندې صحبت وکړي چې هغه جمع فایلونه وه. نن موږ په مفرد فایلو باندې موږ بحث وکړو. اول به د زمان ساده یا حال زمانې فرمول نوشته کړو چې فرمول دی یو بیا چې سبجیکټ verb plus object plus complement plus time. دا زموږ فرمول چې مخکې ما تاسو ته لیکلي وو چې اول جمله شروع په سبجیکټ په فایل کېږي، بیا فعل هغه کار چې د اجرا کوي هغه به دوم راځي، بیا به object چې د کار کوي او درېیم کمپلیمنت یعنی تکمیل کننده جمله چې پوره کوي هغه، بیا ټایم په اخر کې استفاده کېږي. نو جمله به زه ولیکم تاسو ته. افغانستان هر کال و بهرنیو هیوادونو ته میوه صادروي. افغانستان هر کال و بهرني هیوادونو ته میوه صادروي. این دا جمله موږ ته چا راکړه وای دا واخه انګلیسي ترجمه کړه. موږ نه به ورته وارخطا کېږو دې لپاره چې موږ سره فرمول شته، موږ سره قانون شته، ګرامر شته چې هغه مطابق موږ جمله څه کولی شو ترجمه کولی شو. موږ ته قانون څه وایي ګرانو خویندو ورونو؟ قانون دا راته وایي چې اول ته فاعل پیدا کړه. په دې جمله کې څوک کار کوي؟ موږ هر افغانستان هر کال بهرني هیوادونو ته میوه صادروي. صادرول ته وایي ایکسپورټ، یعنی کار چې دی فعل چې دی ایکسپورټ دی. دا کار څوک کوي؟ افغانستان کوي. پس افغانستان چې څو اول دې لپاره چې موږ وایو چې اول چې دی سبجیکټ، دوم چې دی صادروي، صادر کوم چې دی دوهم باید دې لپاره چې ورب موږ فعل چې دی صادروانګ ده. هر کال و بهرني هیوادونو میوه صادروي. object پیدا کړو باید مفعول چې صادروي پر چې عمل اجرا کیږي، یعنی صادریدن کم کلمې ته ارتباط لري. و میوه ته میوه چې ده دریم object مو پیدا کړي، subject مو پیدا کړي، verb مو پیدا کړي، object مو پیدا کړي، complement تکمیل کننده چې شی تکمیلي پوره کوي. adverb of place قید مکان کوم یو دی؟ د ځای قید هغه دی بهرنیو هیوادونه، هغه ځای ته چې ورځي هغه چې دی څلورم او هر کال ټایم پنځم. ساده دی که نه دی ورونو؟ ساده به یې نه؟ که چېرې ساده یې نو موږ به راسو جمله به څه کړو ترجمه کړو. نو جمله افغانستان زموږ ګران هیواد افغانستان. خدای دې وکړي چې صادرات مو زیات شي او د میوې باندې نور هم موږ وکړی شو چې خپل هم خودکفا شو او نور هم صادرات ولرو. پس افغانستان چې دی زموږ ګران هیواد فاعل دی، فعل چې دی صادروانګه ایکسپورټ. تېرې جملو که تاسو دی دغه فعل به خپله بیس فورم اف د ورب څه مشکل به څه شی اډ نه ورته. په دې کې څه کوو یو اس ورته علاوه کوو. افغانستان ایکسپورټس لیکو دې لپاره چې هر کله چې زموږ فاعل سبجیکټ یو نفري فعل اس یا ای اس ته اړتیا لري. په تېر ویډیو کې تاسو وګورئ فعل اس و اس نو واخیستې. دې لپاره چې زموږ کوونکی د کار یعنی فاعل چې و هغه جمع څو نفره وه. دلته فاعل چې دی مفرد دی. افغانستان ایکسپورټس میوه fruits. Afghanistan export fruits to foreign countries. Afghanistan exports fruits to foreign countries every year. Afghanistan exports fruits to foreign countries every year. کچیر موږ افغانستان ځای وی وای موږ دا کار کوو. وی ایکسپورټ فروټس کېږي، بیا وی ایکسپورټس نه کېږي. که آی ام آی ایکسپورټ فروټ کېږي، آی ایکسپورټس بیا نه کېږي. که دلته هی راغلی هی ایکسپورټس ورته کېږي، مطلب بیا اس خوري.
شي ایکسپورټس کیږي کله ته دوه مطلب دی افغانستان and ازبکستان ایکسپورټ فروټ کیږي ایکسپورټس نه کیږي د لپاره چې دوه نفر کار اجرا کوي د لپاره چې افغانستان یو نفر دی اس استفاده کیږي اوس سوال دلته دی چې څه وخت موږ فعل ته اس ورکو څه وخت اس ورکو چې مخکې ما یو خبر وکړه چې موږ و فعل ته بعضې وخت اس استفاده کوو بعضې وخت اس که چیرې ستاسې د فعل په اخره کې ورب مثلا فعل څه شی دی go speak read wash talk صحیح come find دا زموږ څه فعلونه دي مثلا تلل خبرې کول ویل وینځل منځل talk خبرې کول او دلته come راتلل find پیدا کول دا چې دي فعلونه دي څه وخت موږ دغه فعلونه چې تاسې لوړ وینئ دې ته څه وخت اس ورکو څه وخت ای اس ورکو دې لپاره دا قانون د انګلیسي چې باید اس او اس واخلي که چیرې ستاسې د فعل په اخره کې ګرانو زده کوونکو که چیرې په اخر د فعل کې سی اچ تاسې ای اس ورکړئ که په اخره کې اس اچ تاسې ای اس ورکړئ که په اخره کې ډبل اس یا یو اس وي تاسې ای اس ورکړئ که او یمي تاسې ای اس که زایټمي تاسې ای اس ورکړئ صحیح شو اوس وګورو دلته go تلل دا به څنګه سي مثلا که زه وایم چې که زه چیرې وایم چې احمد ښوونځي ته ځي احمد ښوونځي ته ځي څنګه به دا ووایم اول چې دی اجرا کننده څوک دی څوک کار کوي احمد فعل چې دی ځي دوهم ښوونځی دریم نو لیکو چې احمد go to the school نه وای احمد goes to the school وای دې لپاره چې احمد مفرد دی اخر کې څه ده او په اخر کې څه ده او موږ او چې په اخر کې موږ وایو یس ورکی احمد goes to school احمد goes to school احمد مکتب ته ځي قبل جمله ای مثلا یو جمله کوم تاسو ورته وایي چې هغه تلویزیون ګوري هغه تلویزیون ګوري صحیح ده هغه تلویزیون ګوري پس اوس تاسو جمله د فاعل څوک دی هغه ته څه وایي هی یا شي یا شي یاره چې هی شي دوم چې دی ګوري ویني دا باید شي دوم دریم باید شي تلویزیون خلاص هی یا شي watch کسको watches موږ ویلو کې چې په اخر کې چې سی ایچ وي اس وي احمد watches he watches TV he watches TV he watch TV نه کېږي he watches TV نو دلته راځو go دا اس خوري speak اخر کې کا ده دا اس خوري speaks read نستا دیونه reads wash اخر کې اس ایچ دی اس خوري washes talk اس خوري talks come تنا اس خوري دې لپاره چې ای د ځان لري find اس خوري find دې لپاره چې دیونه نه دا زموږ زمانه حال ساده په مفرد فایلو سره څنګه موږ جمله جوړو او څو اس او یس استفاده کیږي نو خدای دې چې د ویډیو نو مخاند اخستې ان شاء الله په نور ویډیو کې بیا سره ګورو پر الله مسپارم خدای پامان